هغه مل شو نور په دې دنیا کې نشته اورورا جاهد دی بدری پنجانی له دوه طرح غلې تا چیرته کازه ما سما د زام دا وسالته درځم کزه مالت لو مخ کې چیرته لاړ نو وې سارا پوه شو کنه کم اقلمات آتا نو ویدی چیز مالاوی جازی پراتا کم سوانه که مشرانو در تاویل چیل بدری سر او گوری تاغا سر سکاوال او آیا چیل بدری سر ده سکاوال دست چندی چی تا پوری آده ولاری ورورا باز بده سعی پوکم لدی وروستا سب تا پوری آده نلری جایده ماما چی ورورا خبا داوی چی تر ایس پولاد سر خبری بکی دا لمدار ستا ملګری دی ماما تی باش تی ملګری دی نه هغه غواړي چې ما وژني عبدالحیا څه دلته څه کوئ ماما چی زبان دې څوک شته نو پام پرې کوئ زما تر راتګه هیڅ هم ونه کوئ ماما چې ما نه غوښتل چې ته داسې پوه شې ما هم نه غوښتل چې زه داسې معامله وکړم رئیسه دا نو څنګه خبره ده ماما چې که ما عبدالحی مړ نه وای ثابت کړی نو بیا به مونږ یو هم ژوندی نه وو که ما ته مو ویلي وو نه څه وایې چې بیا به خلک پوه شوي وي چې دوی چل کوي عبدالحی ژوندی دی ټولو ستا په غبرګون دا خبره ومنله جاید خبر دی ډاکټر هم خبر دی نور څوک چونجای هم خبر وو خو په دې پوه شه چې د هغوی غبرګون ته یې چا هم نه کتل ماما تي که دې ما ته ویلي وو بیا زه پوهېدم چې زه څه وکړم که پوهېدی نو په خپل لاس ته هغه ویشته او په خپل سر خو به مې ډس کړی وو ما که لس تاله امر نه سرغړونه کړې رئیسا ماما چې دا سمه ده چې ته ملامت نه یې خو زما په فکر چې کوم پروګرام ته یې هغه باید تر سره شي هر څه د یو ځانګړي پروګرام په واسطه جوړ کړی دي همداسې ده
خانو بیا په دې اړه د فکر کړای چې زه خبر شم بیا به سوا کم رئیسا ته احساساتی چلند کوي ماماتی نور د مانه د سټاول چلند ته مالاره خپل نږدې ملګری مې وښت خپل لاس مې ټپی کو رئیسا یوازې د دې لپاره چې زه تا ته احترام لرم رئیسا نور د زه څنګه چلند وکم ستا پاند عبدالحی ژوندی پاتې کېدل مهم نه دي په درې ورځو کې تا څه وکړل که تا ته کومه ستونزه جوړه شوې وه بیا ته رښتیا وایې اصله دې نه خبر شوم رئیسا ماماتی په ځنګل کې دښمن دی زما په زړه کې دې هر څه ختم کړل رئیسا اوس که څوک مخې ته راشي نو له منځه به یې اوسم زه به داسې فکر نه کوم چې عبدالحی مړ دی ماماتی باش مړ دی ماماتی چېرته لاړ نه شي صبر وکړه دا خلک یو ځای ختموو ته یوازې کولی شې رئیسا دا نو څه معنی لري ماماتی معنی دا چې زه نور نه یم در سره پلاس کے اس وقت وصلہ نہ اخلا ماماتی علی باندې شوې کساده څنګه رواني تکلیف لري ته بلا در باندې لګیدلې ما خپل رو چاته چې مې ورور وایل واغه مې وشه ال مجبور نه دی وشته کنه له شوقه خو دې نه دی وشتلې والا الا پورته شه راځه چې لاړ شو راځه چې روختون ته ځو درکه بنو Thank you.
مړې سین څار واچوي د پال نه خمو پرې نکته شول هغه څه چې باید نه وښوي وشول د دې ټول سره سره د ډزو غونه هم وو هیڅ خبر هم نه ته په دې وخت کې باید دا ډول پیښه نه وښوي خغلیا ګای عبدل حید اس سره نه د چپ مینرالو شوي وی او وډاشي زما په مطلب پوه نه شوي بیا با پوش اوس باید مونږ له دې ځای لاړ شو شایان راټول کړو کم سوک پاته شو؟ نه رئیسا دو دوی موتر چرته ده؟ الله گران دیده سرک پخاره عبدالحای باید تر آغازای بیسو لا آغازای زا کور تاولا تاسو ده شاد لاری لار شوی پا کور که خسوگ نشته مصطفی ده باید یواز آغا پوشی یو سو رازه ده کور تنزی سمد رئیسا کازم تا همسو ندیلی دلی کنه سمد رئیسا ماماتی چه سکوال جاهد توایا چه پای پوشی پسترگو رئیسا Thank you.
یو راز ما خپل ځانی ویش ما ته ویل چې تر سومو مافیا په بشپړه توګه له منځه نه وړي تر هغه له ما سره اوسه. ښه نو تا ولې ومنله؟ ځکه چې ما حق او باطل پیژندلی او پوه شوم، ځکه چې ما په خپلو سترګو ولیدل چې موږ یې څنګه غلطولو او څنګه یې غلطه لارې ته بوتلو. له موږ نه یې په هر ناوړه کار کې غلطه ګټه اخیسته. ما لیدلی وو چې خائنان څنګه پیسې د پیسه دارانو په جیب کې پټوي. زه له ډېرو پلرونو سره وم، په دې ښه پوهېدم چې هغوی د پلارتوب حیثیت نه لري. پولاد علمدار راغی او ما ته یې وویل چې یو ماشوم له پلاره پرته رالویږي خو له مور نه پرته امکان نه لري. موږ یو مور لرو، هغه هم دا وطن دی. او اوس تاسې وایئ چې له خپلې مور سره په مینې پښیمانی یای. که څوک زما مور ته څه ووایي ژبه به یې پرې کړم، که لاس ور وړي لاس به یې مات کړم. زه له دې مینې هېڅکله هم نه په شا کېږم. څه وشوه ښایسته ګله؟ له هغه کسانو سره اړیکه نشي نیولی. خود به اړیکه ورسره ونه شي نیولی. پولاد هغوی ټول وژل. کوایي زه به یو ځل د څېړنو لپاره ورشم. په یو شرط چې پولاد خبر نه شي، کنه له تا سره به موږ اړیکه ونه شو نیولی. مصطفى دروازه خلاصه که دمخی خواه دروازه خلاصه دورو را لده لاره کدر شو خبفی سما دورو را امروز به نام مشعل است. مشعل طفلک 13 ساله که به سوراخ قلب مبتلا است و پدرش بیکار است. هموطنان عزیزم، مشعل جان به کمک شما نیاز دارد. پس بروید یک تکت ایثار خریداری کنید و مشعل جان را کمک کنید. پس 13 با تماس شوید، زندگی یک طفل را نجات دهید. میرمنې صبر وکړئ، خلاصه که دروازه خلاصه که. وګوره میرمنې، هر څه ته چې اړتیا لرئ زه یې درته راوړم، تاسو ځان نه په زحمت کوئ. نیمګړې هیلې سبا ماښام شپږ بجې لالمر څخه. هغه ټاټوبی چې هر څه زموږ دي، پاکه خاوره یې زموږ د پېژندنې نښه ده. زه د دې خاورې راتلونکی یم. زه حتما ډاکټره کیږم. زه حتما پراتلونکی کې انجینر کیږم. زه پاینده کې خبریاله کیږم. زه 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 ډال کیږم د یو امن راتلونکي لپاره. ته پاتې شه تر څو افغانستان تل پاتې شي.
ایسا ڈیر زور را کبھی آزڑا میں چوئے تب آوائی چی ٹول خالق پا مونگ بلانڈے وائی پدے پوشا چھ چپ تھی آکے یاو راستا عبدالحائی چھ بوائل دا کارونا دا مافیا کارونا دی تا نمانالا آغا چار وقت دا خبر او کی ما تا غصہ رازی زست سوا وایا غصہ لتا سر دیر خخ کاری ماما تی یاو راز بتا هم مرمی تا برا باشی حق در آو بخ تا ما بخلی رئیسا تا ما او بخا ما هم در بخلی اتا چیره دی زده سارا دا سو ساته در پسی گردم تلیفون تا دیم زواب نوار کبی زده ایر بوختو هم اپا چه شی تا تا ایسا دا سی پختنه والی کبی شاریکا خواه الا جاید نکم سی شیلاز تراغلل نا آسم ام داغی خواره که گناه پا غاره واخستا آده ده کار بوی با یه ارز روزی تو خوبا اکو ما نخشن لره کسنگا لرمه شول یه خبره دیمو نکره فکر کبم ماماتی تا پا فکر کی؟ دا خلق طول قمک لاندی ماماتی اول نمبر کمقل ده او حق اون سال کمال چه لما ماماتی نکار اخلی آقا دوم نمبر کمقل ده لکه چه دوی ما هیچ نپیشنی تا سانیت لاری؟ والا چه خیر تا مجبور کم خیر تا دی غواره چه مامات کی؟ زبه داسه مات کم چه دوی به حیران پاتیشی پوش بی ماما از دایو چه گوخه شوی گوخه توب خوی جاوهره به خواری که خوی شک نشته ماما خود سالی ریش ساعتا گوخه والای ده انسان در اختیال پار خنوی خانو چه وکم جاوهره آت ساعتا ویده ماما جانا آت ساعتا لما سر یاو آت نور ساعتونا نه نه اطول عمر دلی و جاوهر سر نشی تیره دلی مطلب دیسو دی جاوهارا مطلب دیسو دی جاوهارا یوازی تو بلا خدای سارا خخ کاری ماما اسکندر تا او گره امیر منی جه چنگ دیستی خویوار نرم که تا تم با دیو اصلی جاوهارا پیدا کم ماما لخبرو دی دست مالو میگ لکه ماما تا دی چکو ما یو پیدا کردی الان برای زغارم چلو تایی باورم چه کم چوک دی خواخه کرده ده که نه ماما دل کارو بار نپرتا ده برشی پاڑا فکر نکوی خانو ماما ماما تایی و نیک کاو ده که کور نین جلعی پیدا کرده دا مسئله پریده جاو هره
تا گوره اوز دی ما تا دی خزی فکر رو آچه اوز دی چنگه ویده شو تا سلانه ویده شوی؟ ویده که دو شیره ویخ شو هاگه کما کل ما ماتل اون سال سر ما ملا کرده زړه ده چې د استخباراتو د رئیس په څوکۍ کېني ښه نو سبا به لږ خواږه واخلم برکۍ ته به یې ورشو که څنګه جوهره لکه چې خواږه هم په یو موټر کې وروړې ها داسې که چې ما ته کتی به نه شي د یو دولتي پوس اداره خو یوې خوا پرېږده داسې که چې یو موټر مو نه شي چلولی تر څو چې د خپل مشر لاس ښکل نه کړي څنګه دا کار کوی شي سباش با؟ ازاده پوشکر لپولیسو تقاب سر شرما خبری کن آقا اده نقلی گرنو قاضی از پخپل سارم موچانه مونگ آقا طولا دالا نیوله دا پاسلی جوان کی پولیس ده خپل جوان پا بایا ده حیوات خالکو نا ساتنا کبی خالکو تا انصاف باد کبی سباش با؟ دیمینه دیوه و بجه او دیرش دقیقی زمان کسان ورک دی او پولاد پا کور که ده ده پولاد علمدار پا سو کلومتری که دی پا آغا کور که سوک نوه پولاد هر امرو چه پروگرام لری پایدائی که هر سنگا چه کوئی معلومی کهی پس ترگو خاغلی رئیس د دفتر سب چوی غاگونه میرا واخیستل پارون لمره مماتی ورور دفتر تا تلالی با لبیلوت سره لیدلی دی دستشی پرده خبری کردی اون سال مماتی تا دست اخبارات و دریاسات فرندیز کرده پده پو هیگم نور مماتی ور تا سویلی لبیلوت سره چه سنگ خبری کولی لکه چه ده منونو نیتی لری زا باید لماماتی سر خبری وکم کن از ما طول پروگرام بخراب کی بلوت سید عبدالحی پاره سویلی؟ نه رئیسا حقی ارتا ندی ویلی رئیسا عبدالحی سنگ پتکو استاسو ده کور غاگا وری دل کی گی؟ ده کور ده چت جوڑا ولو بحانا وک پا هم دی بانا یو ده فریکنسی زد علا ولگا لگ تر لگا چه ده خبال غاگا وری تو مخخو ونیسو نورو کارونو سر با بیا کورو
رئیس کما ماتی ورور تام د کور د ټلیفونو د اوریدو خبره وکینو خبروی که سبب ولا ورځ هغه کسان پیدا کړل بیا مو وضعیت خرابیږي هغه علی تعالی ګولی چې وضعیت خراب کی نه رئیس امانه ده لګولې رئیس ته د ما ماتی ورور کار نه یې پرخلې زه نه یم ورغلې ښاغلې تونجې نه دی پرخلې خانه بیا د اوریدو اله چاله ګولې ده مون کې یو ام دا کار نه دی کړ دا سی او چا کړی چې شک پرې نشو کاوه دا دربار لیوانه الادی رونه دا گلان را وڑی که سنگا هر لوری تای چه گورم گلان دی ولی هغه سړی پیسې نه لري چه لها دی رونه با گلان را طولوی سنگا بلا دا چه دا پلستیکی گلان نه دی سم گلان دی لکه زمان اوم گونده تا هم دا دی گلانو لپاره او لیوانی تزروار که ای تا خود دیر به احساس های ورورا زوز پوشم چه ستا پجوان که ولی او میرمن نوا د خدای شکر دی چې زه خو یم لږ تر لږه ما موش خو دی وی ښځې مینه ویني ښځه سره چې له ما به لرې وي زه له ښځې لرې ګرځم ښه وایې ته همداسې لرې اوسه پولاد ورور له خپلې مېرمنې سره چکر ته ځي او ته ډېره مه غږېږه ګلان دامې هغه کوټې کې دی چې واښه ایښي هغه لرې کا نه یې لرې کوم یا غونچه گلان سه چه یا بخشه گلان در تراوڑی بیادم نوار کهوم که می نوار کهوی ما می وار کهوا خو لیوانه ما ور توایا که زو غاڑ مر سر تختی دلیم شم رورا ستا اجازه تا هست ارتیا نشتا تا بلا ما نو تختی و با ده گورم موټر چیرته دی کاظمه نه پوهېږم رورا تېره شپه خو مې همدلته درولی و وروره مونږ خو یو ځای رانغلو دا بایسکل دلته څه کوي نه پوهېږم رورا پسه پوهېږې کاظمه پسه پوهېږې د کور له مخې موټر ورکېږي مونږ خبر نه یو مخکې شه خانو ستا موټر چیرته دی ما ویل چې ستا موټر به چلوم نو ځکه موټر مې رانه وسه فکر دې کړی کاظمه ورشه اوس ټیکسي پیدا کړه تباشپا دیپالی ادا سماده چې ته عمر په ډېرېدو سره زما هډوکې کمزورې شوي خو یاداش می نده کمزوری ده هغه ورځی هغه لومړی لیدنه می ډیره خپه یاد ده ما واوری دل چه دیار که ده فلم ده مالی بر کولو لپاره کم سوک پیدا شو دا تا تا بیزای خبری کهی زه پا دی باندیم پوهی گم چه تا لواده نامخ که ده فلم جلیه وی خو که وسم غاره چه ده خپلو هیلو پسی مندی وواهی نو تا باید لده دروازه نا ده باندی چکر وواهی سباش پا مدهو بالا اتباجی او دیرش دقیقی دویر سرا پیلیگی ویرا ده زروارتیا لامل کیگی زروارتیا درید درامنست کهوی درید یووالای رامنست کهوی دریز موخه څرګندوي موخه موږ روښنایۍ ته رسوي پورته شه افغانستانه
زما هر ورځ یو شان پیل کیږي. زه د لمر له ختلو څخه مخکې جګېږم او د الله تعالی لپاره لمونځ کوم. زه د الله تعالی نه غوښتنه کوم چې زما ټول همسنګران، زما ملګري او زما کورنۍ خوندي وساتي. بیا موږ تمرین کوو. دا تمرین ګړندی او زما پر ستړي وجود او دماغ باندې ډیر سخت تمامیږي، خو زه پوهیږم چې د خپلو ملګرو، کورنۍ او خپل هیواد لپاره باید خپل کار ته دوام ورکړم. او ته به حیران یې چې زه ولې دومره تمرین کوم چې زما وجود بالکل په درد شي، او یا ولې دومره زده کړه کوم چې زما دماغ بیخي ستړی شي. ځکه چې زه غواړم دوی ته هیڅ ضرر ونه رسیږي او دوی هر وخت خوشحاله وي. زه غوره ګڼم چې خلکو سره ستړي مشي وکړم، د دې پر ځای چې یو څوک روغتون ته بوزم، خو که ضرورت وي زه به یې حتمي بوزم. او کله چې زه وینم چې زموږ بیرغ د خلکو لخوا په ویاړ سره ښودل کیږي، نو زه نور هم پر خپل ورځني کار باندې ډاډمن کیږم. تاسو شوی؟ اول ویدم. تا خوگه شوی؟ خیام پورتشه چه روختون تلر شو؟ نه، دست بخشم. دست نخکه گی تک را تک بسخت بی گرانه مجبور خونه یو چی دستی لر شو؟ یا سو رزه به عمل تیو؟ زنه غالم چه زمال عملمو تفریح خرابشی. ای برا، تفریح مهمه ده کس تاروختیا. حالا، پورتشه. ټیکسی والے را نغلا کازما نه و وروره په کور کې کارته تل لایو ماما تی باش ټیکسی تار ته لري او ټیکسی ناراضي ته مور ته خان دی او وسه ورته نه وای کازما وروره ما ته ودرګه ودرګه پتا ودرګه موټر مو ام غلا نه کړ کازما سکه وای ما خانو پریمه ضروره ته مور ته پریدا سکه وای لو دا کانو خوشکای تاسو خوانځي ته نه ځای ما قانون درځه الا درځه خوایل چې ټاکسی نشته کازما زم نه پوهیږم رورا ما ټاکسی وغوښتل او تاسو روانه لګاله باور کا رورا هم دا اوس راغله زوال باور وکم تاسو هغه چې زما خبره نه منه رورا لاس او پخې د خپل او موږ د اولادونو او میرمنې په وژلو وګوښلو سبب د اولادونو شرمېږي چې زموږ پلار څومره بې غیرته و تاسو چا وګوښلای رورا ځینې کسان راغلي و ویلې د زا کسان یو زموږ د نمایندګۍ دروازې او شیشې یې ماتې کړې ویل یې که ما ماتې باش ټاکسي غوفته ور وینلېږې په
پدے وویرے دے چے اگوی شیشے ما تکڑے دا فکر دے ونے کو چے زا سمر خطرناک ہم زرکو زرکو ایو سر ابڑا ہلا زرکو امروز به نام مشعل است. مشعل طفلک 13 ساله که به سوراخ قلب مبتلا است و پدرش بیکار است. هموطنان عزیزم، مشعل جان به کمک شما نیاز دارم. پس بروین یک تکت ایثار خریداری کنین و مشعل جان را کمک کنین. پس 13 با تماس شوید، زندگی یک طفل را نجات دهید. سباش پا کپتانا باید در سر خبری وکم. تاسو یو بل پیجه نی؟ ولی دیزو بیخ نکرم غختل میام دستی در تو گرم خمی تا تو کتل فریحه سباش پا نه بجه لال مرسخه بس دی فورتشنو لازم اثر کا بیڑا وکا از ما تو شوانی یوسف ورا او زرا کوم کې سیریالونه دن مرسته لڑے رہے ہو سے میں ٹیلیفون پہ کور کے ایر شو کازمہ تجھے ٹیلیفون راکا اے ززا صدہ بے غیرت ہے کار دے وکا اور اورا زمان ٹیلیفون ہم نے کچھا مالتا ہلوے دنے دیر خا کازمہ دیر خا اوراز مو دیر خا پائل کڑا اور اورا دجے بٹوا میں ہم لوے دلائے والی لوے دلائے قم اقلا ستا اقل پزائی نہ دائے آقا لگ بخاما خالا جی بابای وحلی وی در تا وصل شرمن شوائلائی ماملا کچه خپل پیسی پا کور که رکڑے سابر وکا زا پتا گرانه ماما تی باس نو چو سمرا پیادا گرزی دلشی گرزا ای ززا میرا بانی خواه غلی اسکندارا دا ویسا او دی قضی پا میز بانده که دا جوهره ابام خوبا نوی خواه غلی اسکندارا ما تا تانه دی بیلی چلو ما پختنه بکی در تا میلی چی دا ویسا ولی پو غصه کیگی پختنه میزه که وکڑا ماویل کالتر تراشی ماشین وی چی بیلی بلی لاره نتیر کم او قمق لازی چه قاضی وجنم نکوتی تا بام ورلوم ها تا کدا ور ورلی ها غصره پخپل پریکلی که بدلون را بلی اخانو دیر خو اداو وای چه سشل قاضی تا پکی ایخی چه ودر شی اچه منگا مربانی پوشو سابا بس منگا مبکار شی اوزا لدیزا اوزا دستا جوارگر ملگره نیم چه ماسر دا چه خبر کبی بیادا با دشاکار در مال در آو غوڑم سکان در آو
ټول قمقلان او بیکاره کسان دې را ټول کړی دی زیزا ما ته بیکاره سړی په کار دی چې وی روزم او په خپل واک کې وساتم له دوی ډېر ښه کار اخیستل کېږي سکندر له ماماتی نه څه خبر لرې ها هلکانو یې موبایل را پټ کړی دی تر څو چې دفتر ته ونه رسیږي زنګ نه شي وهلی خو زه نه پوهېږم چې سږ کال په دفتر ته ورسیږي که بل کال ته هېڅ نه پوهېږم پخوا به حاجیان شپږ میاشتو کې حج ته تلل او بېرته به شپږو میاشتو کې را رسېدل او اوس مماتیم د هغه پخوانیو حاجیانو په څېر دی تر څو چې کولی شي بېزوروئ دومره په تنګ کې چې لیونی شي که بیخي ونه شو جوهر ورلېږم چې یو دوه خبرې ورته وکړې ماماتې لیونی کېږي جوهر پوهېږي چې څه وکړي هو پوهېږم ښاغلیه هغه کسان چې تاسو غوښتي راغلي دي دننه دې راشي دا خلک بیا څوک دي د عسکری د وخت انډیوال مې دی ستا یې پیسې لیونی له تا پوښتنه کول هم ګناه ده ووایه چې هماغسې لکه پخوا اجرات او معامله وکړو شاهدان دي نن محکمې ته ورځي او بیان ورکوي هغه بیان چې زما په خلاف ورکړ شوی هغه بدلوي که یې بدل نه کړل بیا بدلوي یې پوه شوې سباشپا رمضان دا څه شی دی زه نه پوهېږم ښاغلیا څه ده له ډاکټر صاحبې سره وپېژنه سلام زه صدف یم زه ګایم لږ ترې لرې شه چې مونږ په کې مړه نه کړې سباشپا د لیوانو دره